په امیر ته کاله خو ژوند په تا په ژوندون باندې مړ کړی دی دغه تا به حرمتی وکړله د امیر ته کاله تا انسلټ وکړل تا به حرمتی وکړتا امیر ته کاله لا تا عزت خراب کړلو پختون سړی د پاره عزت خرابی مرګ دی دا غریب خوس خزه بچی دوا بچی دی خزه او بچی بهر چا تستر کې نشي کار کولای بهر بسنګ دی ګرځيږي امیر ته کالی دوا زلا خودکشی کوشش وکړلو اوس په کمره کې تړلې دی دا تاسو انصاف دی قانون او انصاف قانون تاسو په خپل لاس کې اخستې دی تاسو راځي د پولیس وردی ملاو شولا تاسو قانون به خپل لاس کې اخلي جج شته دی عدالت شته دی تاسو به امیر ته کاله جج لا پیش کولی عدالت لا به پیش کولی قانون مطابق به تاسو فیصله کولی تاسو د کور نه د هغه نه جامې وباسلې او کور نه مې تاسو راوسته تڼې ته او تاسو په خپله کې په یو ځل ته یو بل ته تاسو په فون باندې وایي چې موږ ډېره ښه کارنامه وکړله امیر ته کاله ته موږ سبق وښودلو دا پولیس ګردی مونږه نه منو دا امیر ته کاله په ژوندون چې کوم پولیس والو مړ کړلو دی خلک دا وایي چې مونږه قصاص غواړو قصاص خو دغه دی چې کوم پکې ملوث دي د هغې نه د هم جامې ووستلې شي او هغې د هم ویډیو وایرل شي په امریکې کې امریکې کې یو سفید فام یو سفید فام سړی مړ کړلو پولیس والو نو سټی پولیس چیف استعفا ورکړله او چې کوم اهلکاران پکې ملوث وو هغه ټول یې جیل ته ولیږل او د نوکرۍ نه برخاست کړل مونږه خپل آی جی ته وایو مونږه سی سی پی او لا وایو مونږه ایس پی لا وایو مونږ ډی آی جی لا وایو چې دا معطلی او سسپنشن مونږه نه منو دا معطلی او سسپنشن مونږه نه منو د ډرامې مونږه نه منو مونږه با مونږه د دوی برخاست نوکرۍ نه برخاستګي غواړو چې نوکرۍ نه فارغ شي چې ټول پولیس لا پته ولګي چې داسې سزا وي او بله خبره دلته مونږه ورور خبره وکړله د وردۍ والا خبره نو وردۍ خو دوه قسمه وردۍ دي یو طرف ته زمونږه فوج دی چې فوج کې دننه چې څوک غټ افسر هم څه ګناه وکړي نو اغلا کورټ مارشل کیږي اغلا سزا ورکیږي او دلته یو پولیس ول دی چې پولیس ول نه قانون مني او نن آئین مني نو وردۍ چې کمې دي کم از کم کم از کم زمونږ پولیس ته پکارو چې د فوج نه څه سبق زکړې وې زه خپل پولیس لا وایم چې تاسو لا خو ورکشاپونه کیږي تاسو لا خو سیمینارونه کیږي پبلک ډیلینګ در لا خو دلې شي امیر ته کاله بڑا صبح سلو په ویډیو باندې په ملک کې مهنګایي دا بیروزګاری دا ماشومان د خلکو وږي ناشتي کورونا راغلی دا لاکډاون دی بجلی لوډ شیډنګ دی دغه بی آر ټی دی نو په دې کې به انسان خپل زړه بڑاس زبانی هم نه وباسي دا کوم انصاف دی نو دغه پولیس ول دا واوري چې دی دا کور لا راشي آی جی لا زوایم چې آی جی لا د امیر ته کاله کور لا راشي سی سی پی او لا کور لا ورلا ورشي مافي دا ورنا وغوړي براه راست میډیا په مخامخ او دلته چې ته کال کې روډونه وډونه تاسو وګو یو روډ د امیر ته کاله په نوم باندې مختص شي امیر ته کاله په نوم باندې دا یو روډ مختص شي دا مونږه دا مطالبه ده دا غا پولیس دی مونږه دی مونږه دی مونږه دی ادارې احترام کوو مونږه دی ادارې احترام کوو